أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير صدقت يا رب العالمين. درود شریف وایي. اللهم صل على محمد وعلى آل اوس د آیاتونو کې الله رب العزت فرمای و یعبدون من دون الله، وای دا کافران چې دي عبادت کوي د الله نه ما سوا د نورو څیزونو عبادت کوي، د الله عبادت نه کوي. ما د هغه څه لم ينزل به علیه سلطانا چې الله رب العزت په هغې باندې څه دلیل نه دی را نازل کړی، وما لیس لهم به علم او دی ته په دې باندې څه علم نشته، وما للظالمین من نصیر. الله رب العزت فرمای وی نه د دوی دپاره د ظالمانو دپاره به څوک امدادي نه وي، امداد کوونکي به ورسره څوک نه وي. نو ذهن کولو ساته درې دلایل دي په یو آیات کې. ها دا قرآن داسې کتاب دی په یو آیات کې درې دلایل دي. مخکې تا ته عقلي دلایل ذکر شو چې الله داسې ذات دی چې ځمکې ستا لپاره تابع کړې ده، اسمانونه یې تابع کړي، هواګانې تابع کړي دي، کشته چې دا په دریاب کې چلیږي ستا لپاره اوبه تابع دي، دا دي. نو الله وایي ویعبدون من دون الله، او دی عبادت کوي ما سوا د الله تعالی نه، ما د هغه څه لم ينزل به چې نه دی نازل شوی به په هغې باندې سلطانا دلیل عقلي دلیل به نشته. کافرانو سره څه عقلي دلیل نشته، هلکه ته د بوتانو عبادت ولیکې وایي ځکه چې ما الفینا علیه آباءنا، موږ پې خپل پلار و نیکه مونتري، بس پلار نیکه هم د بوتانو عبادت کوو موږ هم کوو. نو څه دلیل ورسره عقلي الله رب العزت وایي نشته. او بل وما لیس لهم به علم، الله رب العزت فرمایي او دې ته په دې باندې څه علم هم نشته، څه نقل هم ورسره نه دی را روان چې د یو پیغمبر صحیفه ده، یو د داسې کس چې د هغه د الله سره واسطه وي د هغه کس څه لیکل وي ورسره څه نقلي دلیل هم ورسره نشته، علم ورسره هم نشته. بل یو علم دی، نو علم اصل کې یو تعلم یتعلم تعلیما نه دی، کم چې هغه تعلیم چې هغه خلکو له ستا تعلیم نقصان ورکي، پیدا ورنه کی، هغه بیا د تعلم یتعلم تعلیما نه دی، هغه بیا چې دی بل له ضرر او نقصان ورکول. ته بلا غټه ډیګري حاصله کی، خو په دغه ډیګرۍ باندې د خلکو نه رشوتونه اخلي، د خلکو سود خوري، د خلکو وینې څکي، دا بیا د تعلیم نه دی، بیا دا تعلیم دی. تعلم یتعلم تعلیما نه دی. او یو هغه تعلیم او علم او پوهه چې ته په هغې باندې ځان الله ته ورسې، ته په هغې د مخلوق خدا خدمت وکړې، ته په هغې د ځان نه خدای خوشحاله کړي، نو هغې ته وایي تعلم یتعلم تعلیما، هغې ته بیا علم ویلی شي. نو الله رب العزت فرمایي چې دې ته دا کوم چې علم دی اصل دا علم ورته نشته. الله دې را نصیب کړي سم علم. بیا الله فرمای وما للظالمین من نصير، او د ظالم نو دا شه دلیل نقلی. او بیا وما للظالمین من نصير، الله رب العزت فرمای او د ظالمانو د پاره څوک امداد کوونکی ما نشته. نو چې دا وحی سره نسبت نشته، تعلق نشته، الهی کلام نه دی، الهی خبره نه ده، نو امدادی مر سره څوک نشته، نو دا شه دلیل وحی. الله رب العزت فرمای چې د ما د طرفه ور سره څه نشته. ويعبدون او دی بندگی کوي من دون الله ما سوا د الله نه، الله دو ساتي ما د هغه څه لم ينزل چې نه دی نازل کړي الله به په دغه باندې سلطانا څه دلیل، وما ليس لهم او نشته د دوی دپاره به په دې باندې علم څه علم، وما للظالمین او نشته د ظالمانو دپاره من نصير څوک امدادي، څوک امداد کوونکي. وَإِذَا تُتْلَوْا هر کله چې ولوستل شي علیهم بدیو باندې آیاتنا زمنګا بینات ښکارا واضحه. الله رب العزت فرمای کله چې زمنګ آیاتونه په دې باندې ولوستل شي واضحه
ښکارا استاد محترم مفتی اعظم پاکستان مفتی محمد ظرفعلی خان صاحب رحمه الله تعالی رحمتا واسعه نور الله مرقده الله رب العزت قبر د انواراتو نه ډک کړي. هغه به فرمایل واذا تتلا هر کله چې ولوستل شي علیهم بدیو باندې آیاتونه زمونږه احکام او مسائل زمونږه خلک ورته وایي دا دین والا خبره ده دې ځای کې دادي د دین مسله ورته ذکر کړي دې پکې وي چې دې شروع کړي دی نه مړه دا خو ته د خدای مسله کې دا خو زړې خبرې دي دا خو 1400 سال مخکې خبرې وي د نوې زمانې سره روشن خیالي پکاره ده نوې خبره راته کوه. نو الله رب العزت فرمایي کله چې ولوستلی شي بدي باندې زمونږ احکام او مسائل یا اوامر او نواهي د الله حکمونه او چې د سنه الله منع کړی ده ته ورته هغه ووایې نو دی چې دی د ستا دا خبره پې بده وګڼي دا پې بده ورشي داسې نه ده. الله وی واذا تتلا هر کله چې ولوستلی شي علیهم بدیو باندې آیاتونه زمونږه بینات واضحه تعرفو نو محسوسوي ته بعضې وخت ته به مسله وکړي نو تا ته به د تندي نه پته ولګي چې په دې کاکا سمه ونه لګېدله تا ته به د تندي نه پته ولګي چې په دې ماما ډېره ښکلې ولګېدله ځکه چې د ده د پیدې خبره وه پکې په دې بل ښکلې ونه لګېدله ځکه چې دا نقص په ده کې دننه و نو تا ته بیا وایي استاد ته خو داسې مسلې کې دا مسله لږه داسې کوه تا ته بیا چل ښیي تا ته به چې دا اوس په ده ښه نه ده لګېدلې یا به ته لګیا یې مسله به کې دی به کور ناستي چې ده ته پوه چې شي خو په ختمېدو شو راځه اوس را روان شه بیا به دلته ګپ ولګوي په دې روژه کې دا مونږ خو وینو که نه دا څوک خو د چا سترګې خوړندې نه تاسو په خدای یقین وکړئ نن ما کسان ولیده ګپ یې ولګو سنت یې ونه کړل را فرض مونځ ته ودرېد فرض مونځ یې وکړل لاړ بیا یې سنت ونه کړ په روژه کې دا حال دی. یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کر شرمائے یہود دیم بیا جلوسونه وباسي وي زه عاشق رسول یم. عاشق رسول دی ته وایي چې ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنتو پسې خندا وکړه د هغه طریقې چې دی هغه نالې ته وله د هغه طریقې د خپو لاندې کړه ته وایې چې زه د رسول الله صلی الله علیه وسلم امتي یم. الله دې معافي وکړي. وَإِذَا تُتْلَى هر کله چې ولوستل شي علیهم بدیو باندې آیاتونه زمونږه بینات واضحه تعرفون تب محسوسوي فی وجوه الذین پتندو دها کسانو کی پمخونه دها کسانو کی کفرو چې کافران دی المنکر نکیر کراهت غصه دی بداسې په غصه د توسو ګوره دی پکې د جهاد خبرې کوي الکه تاله څه زور دی د ته وښه دی لا د شراب خبرې الکه تاله څه زور دی دی لا د غیبت خبرې کوي تاله څه زور دی دی لا پکې د پردي حق خبره کوي دی لا پکې د منځونو نو چې په چا کې کومه بیماري کما کې اوس یو بیماري د مثال په طور زه مونځ نه کوم نو چې ما د مونځ خبره وکړله چا وکړله زه به یم چې وایي دا مونځ واله دا نور به یې کړی مړه خوږې خبرې په کار وي د مونځ ته پکې ساجت و بلکې د شراب مسله ده بلکې د زکات مسله ده نو هر یو خپل څیز وایي چې زما دا نه بیانېږي بل بیانېږي اسلام داسې نه دی الله وایي ادخلوا فی السلم کافه پورا په اسلام کې داخل شه د خپل خوښې نه ادھر کے رہے نہ ادھر کے رہے نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم وی دا سے نا اللہ رب العزت وی پورا داخل شه الله توفیق راکړي. نو یکادون اوس داسې نه ده قریبه ده یستونا چې حمله وکړي بالذین په هغه کسانو باندې یتلون چې لولي علیهم بدیو باندې آیاتونه زمونږه نو غصه خوشي خو که وسې ورسي و دا کس لږ غریب وي نو بیا یې سم د هغه په مخکې ورته د هغه مخالفت کوي. دا موږ لیدلي په خپلو سترګو یو مخالفت د یو مسلې چې ته د وضاحت دپاره وکړي او یو مخالفت تنقید برای تنقید دا به موږ په خپله لیدلي موږ سره هلته کې 2 کسه وو یو په پولیس کې لویه بلا وه او یو چې دی په وابډه کې افسر 3 رونه او 3 واړه په لوی خدو باندې هغه یو چې و هغه تبلیغ کې و هغه به چې په ځایل اعمال لا واغشته دی خو بل لور چې کوم وابډې ول هغه په کاغذ په مخالفت کې لګیا شو
دا په هر ځای کې یو ځای کې به ته ترجمه کې ستا په مخالفت کې به نو جاء الحق وزهق الباطل چې یو وي بل به لازمي وي خو ته به خپل اخلاص نه خرابې شي به په دشمنۍ نه بدلې چا سره به دشمنۍ نه کې که ته د دین کار کې او ته د ځان څوک دشمن وګڼې چې دا پلانکي ما سره دشمني کوي زه هم ورسره کوم دا پلانکي را سره کوي زه هم ورسره دشمني کوم نو بیا ته د دین کار نشي کولی بیا به ته دشمنۍ کوې بس بیا د دین کار ستا نه پاتې دی نه خلک به وایي خلک د خپل کار کوي ته خپل کار چلاوه تا هم الله ویني هغه هم الله ویني الله یې توفیق راکړي د نیکۍ یکادون قریب دا یستون چې حمله وکړي بالذین په هغه کسانو باندې یتلون چې لولي علیهم په دوی باندې آیاتنا آیاتونه زمونږ الله وایي قل ورته ووایه ای پیغمبر انقلاب فخری موجودات خاتم النبیین محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم افانبئکم آیا خبر درکړم تاسو ته بشر پشر پخراب من ذالکم د دینا پتاسو باندې الله رب العزت فرمای تو ورته وایا اے پیغمبر انقلاب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خدا زړه نه وای د جمعې ورځ ده بیا چې د رمضان میاشته بیا چې کله د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نوم ذکر شي آته به درود وي حکم هم پوره شي لس رحمتونه را نازلېږي لس ګناهونه چې دی هغه در نه ریجېږي واړه او لس درجات دی بلندېږي په شوق او محبت سره وایه صلی الله علیه وسلم نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته الله فرمایي ورته ووایه چې ستاسو دپاره کوم څیز ډېر سخت دی کوم ډېر شریر دی هغه درته ونه ښیم تاسو خواسې په اوتو بوتو باندې نښتې نو ورته وایي النار هغه څه شی دی اور دی پکار دی چې په اور باندې غوسه شي تاسو د الله په آیاتونو باندې غوسه کیږئ داسې نه ده په اور غوسه شي ځکه وعد الله الذین وعده کړي د الله رب العزت د دغې اور د هغه کسانو سره کفرو چې کافران دي نو په هغې باندې غوسه شي د هغې نه ځان بچ کړي الله هم دې بچ کړي وبئس المصیر او ډېره بده ټکانه ده ډېر بد ځای د ورتلو دی الله هم دې بچ کړي یا ایها الناس اے خلقو ضربا بیانولی شي مثلون یو مثال اوس دا مثال د څه دپاره بیانولی شي لایضاح الدعوه دپاره د وضاحت د دعوې چې ته د الله په وحدانیت ښه پوه شي په دې مثال باندې چې دی که د چا کون ذهنه وي هغه هم پرې پوهېږي کوم په عقل باندې ډېر پوخ وي هغه هم پرې پوهېږي ماشوم هم پرې پوهېږي تعلیم یافته هم پرې پوهېږي انپړ هم پرې پوهېږي مثال څه دی الله رب العزت فرمای دا ټول قومونه راجمع شي دا ټوله دنیا راجمع شي ما سوا د الله نه الله خالق دی او کائناتو کې نه دی خو د دې پیدا کوونکی دی الله رب العزت فرمای دا ټول راجمع شي او دی یو مچ قدرې جوړوي نو مچ نشي جوړولی او مچ جوړول خو لا وروستو خبره ده الله وایي دا تاسو چې د چا عبادت کوئ د چا بندگی کوئ دا چا ته ټیټ پاس کیږئ الله رب العزت فرمایي که په دغه باندې دا مچ کینی او دا مچ ته څه شي وتښتوي نو وایي دی د دې مچ نه دا خپل څیز اخیستلی نشي دا ته ختمولی نشي وایا بیا خالق څوک دی الله وایا رب دی څوک دی الله وایا مالک دی څوک دی الله وایا رازق څوک دی الله ستا پیدا کوونکی څوک دی الله وایا تعالی مړول څوک کوي الله وایا تعالی عزت څوک درکوي الله تعالی ذلت که در باندې راغی دا به څوک درکوي الله وایا بیماری راوستونکی څوک دی الله وایا د دې بوتلونکی څوک دی الله نو خبره دا ده الله رب العزت فرمایي چې په دې مثال هر څوک پوهېږي لایضاح دعوه دپاره د وضاحت د دعوې یا ایها الناس اے خلکو ټولو خلکو ته خبره ده ضربه بیانولی شي مثلون یو مثال فاستمعوا له خو غوږ کیدی ته الله وایي غوږ ورته کیدی الله درته وایي غوږ ورته کیدی ښه ان الذین یقینا هغه کسان تدونانو الذین دا موصول خاص دی او د ذوی الارواح او غیر ذوی الارواح د ټولو دپاره دی الله وایي چې څه شي
تاسو بندگی کوئ د څه شي عبادت کوئ ان الذین یقینا هغه کسان هغه څیزونه یا هغه کسان تدعون چې تاسو رابلئ من دون الله ما سوا د الله تعالی نه لن یخلقوا هرگز نشي پیدا کولی هرگز نشي جوړولی ذبابا یو مچ لره نشي جوړولی یو مچ لره الله رب العزت وایي تاسو چې د چا بندگی کوئ د چا عبادت کوئ دا څومره مخلوقات یې څه نشي کولی یو مچ قدرې څه نشي کولی یو مچ قدرې نشي جوړولی او نشو جوړولی موږ یې کل عام وایو زموږ ایمان دی چې د دې پیدا کوونکی څوک دی الله الحمدلله الله وی ولو اجتمعوا له اگر که راجمع شي دغه مچ ته ټول دا ټول خلک دا ساینسدانان دا پوهان راجمع شي الله رب العزت فرمایي کانفرنس وکړي سیمینار وکړي بین الاقوامي کونسلونه دا ټول به راجمع شي او وایي چې راشه نن به یو مچ جوړو الله رب العزت وایي نشي پیدا کولی نشي الله فرمایي وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ که چرته وتښتوي د دینه دا مچ شیئا څه لره لا یستنقذوه نو دی نشي حاصلولی دغې لره منه د دغې مچ نه یا نه شي اخیستلی د دغه مچ نه واپس یې نشي اخیستلی د دغه مچ نه ولې ضعف الطالب محتاج دی طالب والمطلوب او مطلوبه کم طالب مطلوب مندلې دی په خوب کې چې مطلب د چا دیدار وي څه به خوب کا چې مطلب دی د الله رضا وي مطلب دی دا وي چې د رمضان پیدې راته حاصل شي نو دا خوب دی لږ وغورځوه دا آرام دی لږ شاته وغورځوه د الله بنده شه الله هم دې جوړ کړي الله وی ضعف الطالب کمزور دی دغه عابد عبادت کوونکی ولی کمزور دی داسې خدای ځان له نیسلی دی چا د ځان مچم نشي جوړولی هغه مچ ته سوړي هغه هم واپس کولی نشي والمطلوب کمزور دی دغه معبود دغه خدای هم کمزور دی د څه چې بندګي کوي یا خو ځان هم نشي خلاصولی الله هم دې بچ کړي الله وی ما قدر الله ما عرف الله یا دی نه دی پیژندلی الله رب العزت لره حق قدره په حق معرفت سره څنګه چې د الله پیژندګلو پکار ده موږ هغه شان یقینا چې موږ هغه کوتاهي کوو د الله نه چې څه غوښتل پکار دي موږ د بندګانو نه غواړو او د بندګانو نه چې څه غوښتل پکار دي څه کول پکار دي بنده به چاله څه ورکي خو چې د بندګانو سره څه کول پکار دي هغه موږ پرېښي دي وي هغه بس خالق الله رب العزت به کوي او موږ هر څه الګا څه تعالی الله رب العزت څه سيزونه حواله کړي دي څه تکو د مخلوقاتو سره الله رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې څوک په ځمکه والا باندې رحم نه کوي اسمان والا په دې باندې رحم نه کوي څوک په خلکو رحم نه کوي الله په دې رحم نه کوي څه کارونه الله تا ته مواله کړي دي چې ته دا کوه الله یې توفیق راکړي ضعف الطالب محتاج دی کمزور دی عبادت کوونکی والمطلوب هغه چې معبود دی د چا چې عبادت کولی شي ما قدر الله دوی عزت نه کړی د الله رب العزت حق قدره لکه څنګه چې عزت پکار دی ان الله یقینا الله رب العزت لقوی غالب دی عزیز او سوالا دی لقوی قدرت والا دی عزیز غالب دی الله رب العزت قوی دی قدرت والا دی غالب دی الله فرمای الله یقینا الله رب العزت یصطفی یختارو ورکړی دی من الملائکه د فرشتونه چنو کړی دی د فرشتونه سو رسولن قاصدان لرا الله رب العزت د فرشتونه قاصدان چې دی دا چونو کړی دي ومن الناس او د خلقونه پیغمبرانو لره د فرشتونه پیغام لیګون کې دا مقرر کړی دي او د خلقونه پیغمبران غشتي د انسانانو نه څوک دی وای زمونږ استاد خپل پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت عیسی علیه السلام حضرت موسی علیه السلام حضرت آدم علیه السلام دا ټول زمونږ پیغمبران دي خو چې موږ د چا په امت کې یو په موږ ته چې بچا باندې فخر دی په ټولو راته فخر دی خو چې دا فخر خدای را نصیب کړی دی په دغه امت کې ګرځولی یو آخري پیغمبر دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نو د آدم علیه السلام نه راواخله تر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې هر یو پیغمبر دا ټول بزرگان اولیاء را جمع کا دا پیغمبر د خپو خورو تم نرسي پیغمبر چې دی هغه ځان له بعضې ولیان پیغمبران کړل نه چې هر سړی ولی او پیغمبر دی
الله یقینا الله رب العزت یستوفی غوره کړي دي من الملائکه د فرشتونه رسلا قاصدان لرا ومن الناس و د خلقنا پیغمبرانو لرا ان الله یقینا الله رب العزت سمیع اوریدون کی دي بصیر لیدون کی دي داسې اوریدون کی ولیدون کی دي چې یعلم بوئیږي ما په هغه سبانه بین ایدیم چې مخې د مخلوقات د دې مخې د فرشتو ته چې اسمانونو کې یا وما خلفهم مخې د شاته د مخلوقاتو چې دي یا شاته د فرشتو چې دا چې دنیا ده فرشتي خو هلته چې د کوم واستوګنه ده وغیره الله رب العزت وی چې دا الله رب العزت په هغه څه پوهیږي چې د مخلوقاتو مخې ته دي او د دینه شاته دي ته به علم نشته خو الله ته به علم شتا و الى الله يحاس الله رب العزت ته ترجع الامور واپسې د ټولو تصرفات واپسې د ټولو کارونو نو دغه زمون خالق دی دغه زمون مالک دی دغه زمون رازق دی زمون ایمان دی الله دې استقامت را نصیب کړي الله دې په اسلام استقامت را نصیب کړي الله دې را خوشحال شي